بسم الله الرحمن الرحیم دا پنځم کلاس ګلونو ماشومان السلام علیکم په دې جنرال ساينس کلاس کې موږ تاسو ته د دریم چپټر فلاورز اینڈ سیډز د دې باقی حصہ کو راځي جرمینیشن اف سیډ موږ کو د دې نه مخکې کلاسونو کې موږ سټرکچر اف سیډ او ایس سیکشوال او سیکشوال پروډکشن دا ټول خبرې موږ کړې جرمینیشن اف سیډ جرمینیشن وی اوګنا سیډ وی تخم د تخم راغټېدل داغې نه نوې بوټي راتلل دې پروسس ته وی جرمینیشن اف سیډ راځي ګورې وته سکی د جرمینیشن اف سیډ از ا پروسس ان وچ ا سیډلینګ سیډلینګ څه ته وی بچیا سیډلینګ دې تو خم ته وی څه ته وی سیډ یا سیډلینګ کمز اوټ کله چې دې سیډ نه نری پانی او نری جړې را شروع شي نو بیا وته سوي لې شغه نری پانو جړو ته سیډلینګ کم نری ورکوټه بوټي چې تر شروع شي هغه ته وی سیډلینګ صحیح ده پوه شئ په خبره باندې کنه نو ګوره بچیا دغه تاسو ویلی شئ سیډلینګ لکه نن نه تاسو ته لیکلی شئ نن نه بچا ګوره سیډلینګ څه ته وایي لکه دا یو بوټی دی او د دې بوټی دا شاخ دی دې شاخ نه بل شاخ راخیږي که نه نو دا سیډلینګ نه دی دې شاخ ته سیډلینګ نه وایي خو یاد ساته دا تخم دی ځمکه کې او د ځمکې نه چې کوم شاخ راخیږي دې ته سیډلینګ وایي اوس پوه شئ په خبره باندې دغه ته څه وایي سیډلینګ کمز اوټ آف د ایمبریو دې وخت کې دې ته ایمبریو وایي کچا تخم ورته وایي چې کوم ځمکه کې دننه موږ کیدو که لوبیا که چڼۍ که جوارې که غنمې که هر څه نو دې نه چې کوم دا نری شاخ راوخیږي دې ته څه وایي سیډلینګ دا دې ته څه وایي ایمبریو ډیورینګ جرمینیشن جرمینیشن وخت کې سیډ ابزاربز واټر ترو اټس مایکروفایل ما تاسو ته ویلي وو چې په دې تخم کې ورکوټیشن سوری لکه دا چې دی ښکاري ته دا دې دې ته مایکروفایل وایي او په دې باندې دا په هر یو تخم کې بادام اوبو کې واچوه سارې راواله هم پړسېدلې پوستکی به دې جدا شوی چڼه واچوه لوبیا واچوه غنم واچوه اوبو کې هغې به اوبه راښکلي بیا او تاسو ته پته ده بعضې تخمونه چې کله دا کسان کوي دا زمینداران نو هغه تخمونه ول اوبو کې اچوي بعضې ټماټر تخم شو یا داسې نور ډېر تخمونه وي چې هغه ولګي اوبه راکاږي ځکه بیا نه کېږي ښه نو دغه سوري ته وایي مایکروفایل نو په ځمکه کې چې کله موږ کېږدو دا تخم نو دا د دې سوري په ذریعه باندې اوبه راکاږي on absorbing water kala chi ubara ka gi so chalu shi seed wa swells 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 we pool na pool na par se do ta we swells ta to kham par sigi and the seed coat burst aw da pas chi te kam da seed coat le kada mata sta bale building ma khoda da lubia chilka da ha de ta seed coat ya da to kham waskat we le shi ya da to kham kama sarman chi da da ush le gi ba manz bani aw da embryo ba gira khara shi The cotyledons of the seed provide food to radical and plumule. Radical haga hai sara da chana chiba jarda ra khij da da. Plumule haga hai sara chana chiba tana ra khij. Kala chida seed coat cut shi. نو دا دینا جړلا او تنا جوړوتل شروع شي ولی الله پاک پکې امبریو پیدا کړی دی امبریو کې دوه حصی دي یو د جړې لپاره یو د تنې لپاره هغه ته راوتل شروع شي د ریډیکل گروز ټوورډز د ګراوند زمین کی طرف ریډیکل اوکتا ہے اینڈ گیوز رائز ٹو روٹس او د دینا جړې جوړ شي then the plumule grows upwards upwards upar ki taraf and gives rise to a tiny shoot aur bad the plumule na this tana rawana shi upar taraf rawana shi age tabe tana velish the cotyledons form the first leaflets of seed de to gori kham yat satai da shna buti da autotroph di khurakuna pa khpala tayari wali che padi ki pani maujoodi zata sta dil ta wadan cha drakum kala jira to kham na na si seedling rawan shi no direct da awal pani uni se se ولی چې پاڼه ونیسي د باندې جنور لګي کنه انور نو د خوراک جوړېدل شروع شي ولی چې دلته چې کوم دی کې هغه خوراک او ابوجی په شکل کې چې کوم خوراک او انډوسپرم چې کوم کاټیلیډن او هغه خوراک ختم شوی دا غنی له بسوم دا تنه او د جړې راو خته دي سي بډاریک د باندې لیوز الله پاک راو خيږي بس چې لیوز راو خيږي نو بیا د خوراک تیارېدو لپاره بوټي د لپاره سلور سیزونه په کار دي شینواله ابو پاڼه خواسم شنه دویم اوبه اوبه خزمه کې ناسیم راکاږي جړې بازاریا دریم هوا هوا کاربن ډای اکسایډ ګیس در هوا نه ورته راځي او سلورم سن لایټ د انور نه ورته سن لایټ راځي نو بس دې کې خوراک جوړېدل شروع شي په دغه خوراک باندې د بوټي نورم غټيږي او د دې خوراک په ځبانه اخر کې رستا ک جوارې نه جوارم نشي او غنم هم نشي ک غنم او ک مټرې مټر نشي پويږي په دې خبر باندې پوه شي بچا نو اول ته یو لیفلیټ یو وړه پاڼه راوخیږي دیز لیفلیټس پرووایډډ فود ټو د ګروینګ روټس اغه روټ چې کومه پترقې دی او ځان دی او ځان او بول هغه ته ځان رسي نو دې ته د خوراک ملاویدل شروع شي لکه شمسي ته موږ شمسي کیدو کنه سوري نور ته موږ شمسي کیدو نو موږ ته بجلی را شروع شي کله چې دا پانه راوخی چې بده باندې نور لګي خوراک جوړېدل په بوټي کې شروع شي ان شوټ او تنې ته خوراک او جړې ته خوراک ورکول شروع شي ا د سره چې کوم د دې شکل کې د تخم انډوسپرم شکل کې یا کاټیلیډن شکل کې کوم خوراک هغه ته ختم شوی ښا صرف چلکا پاتې غنم چلګ راوخیږي سره د ورکوټ سیډلینګ
بوټي روباسي ابوجي پکې تششوي جوار وګوري دغه سي ولی هغه د تني او جړې راوتو کې استعمال شوي till the new leaves appear on the stem تر هغه پورې چې د نور لیوز باندې راوخیږي په خبره باندې پوښښ نو دی عمل ته ویلې شي سیډ جرمینیشن د تخم راټوکیدل خبچیا دا موږ سره یو اکټیویټی دا او تاسو کور کې هم کولای شئ زیاده ته هم کوم ګور ورته پریډکټ اندازہ لگائے پہلے سے بتائے پریڈکٹ مطلب پہلے سے کچھ بات کرنا پہلے سے کوئی چیز بتانا دی تسوی پریڈکٹ وٹ ول ہیپن سب کی گی اف وی ریپ ریپ ستوی رتاول ریپ ستوی لیشی بچیا رتاول لکا اردو کی دی لتا سمانا ور کو لیشی ریپ رتاول کنا لکا پلاسٹک کی منگی اسی رتاو کو لپیٹ نا ور توی لیشی لپیٹنا صحیح رکھا نہیں ڈامپ نہ مرتبے لیشی ڈامپ نہ ہر سنگ علی گل کی پے نن الف ڈامپ نہ وہ تاسو سو چل بکی گی کہ تاسو دلوبیا دا راوالی ٹیشو پیپر کی یا پا پلاسٹک کی راتاو کی یا پا دغه کی راتاو کی مالو چکے کاٹن دا گولا ٹیشو پیپر او کاٹن او پلاسٹک بیک کی دیو سیٹ سو چل بکی گی آگا جرمینیٹ کی گی دا غیر بانے بوٹے رکھی جی حس کلا بانا رکھی جی ولی بند راخی جی چھو تو خم دا پارس دری سیزونا پکاری ٹمپریچر ہوا اکسیجن پر شکل کی او اوبو دی دری کے چھو ہم کمی دی بند روست ایکٹیویٹی راروانا دا بے برتو بے مسائی دا نو کتا سو یو تو خم راوالی پر شاپر و پر وچ ٹیشو پیپر کی گئی دا سیر تکی دی دا کلم دا جرمینیٹ کی گئی دا کلم بوٹی اندر راخی جی نو سبکو بیفور پہلے سوئنگ سوئنگ ستا وی کرل ہوتا بین سیڈز سوئنگ بونا ٹھیک شو د لوبیا تخم با مخکې د کرلو نه څه وکئ کیپ دیم سوکډ ان واټر سوکډ ویلی شي بچیا لمدولو ته سوکډ نمدار کرنا لندولو ته لږ ساده اوبو کې کیږي ګنټه دوه درې او بیا به هغه تاسو ځمکه کې کړئ فار د هول نایټ د شپې به د لوبیا په اوبو کې کیږي چې لمده شي لږې اوبه راکاږي بیا بیا په څه کوي ځمکه کې به وکړئ پټ سم ډسټ آر سینڈ سا ډسټ سا نه دا سم دی ښه ایس او ایم ای سم ڈسٹ شگا یا سوری دوڑا خاورا یا سینڈ شگا ان ا ٹرانسپیرنٹ پلاسٹک کپ دا پیپسی پہ مونگا اس کو کنا دا بس یو کپ پر اوالے او پدے کے با لوبیا اول لمدا کے شپینا بیا با لوبیا پہ کے آگے کے اورواچے اگر پلاسٹکی گلاس کی لگا شگا و خاورا بم اورواچے چھ دا لوبیا پہ کے لگا لگا ڈوبے شی یا فل پہ کے ڈوبے شی دا سی خا سو سو مطلب بونا او کرئی دا بین سیڈ ان سا ڈسٹ آر سینڈ ٹھیک ده کنه دا دوی سار ڈسٹ لیکل دی نو دا سار ڈسٹ معنی موږ سره دا ده لکړی ګوره سار ڈسٹ وی لکړی کا برادا وته ویلې شي برادا ویل کی برادا ویل کی بورا غوندی نو سار دی دا ښه سار ڈسٹ سم ڈسٹ نه سار ڈسٹ د لرګي بورا غوندی نه کم چې لرګي نه وته ته سار ڈسٹ ویلې شي او سینډ سینډ شګه ته ویلې شي نو تاسو باید هغه لوبیا په سار ڈسٹ کې یا په شګه کې کیږي دیٹ یو کین ابزرو دیم ایزیلی او تاسو ته به ښکاري ولې هغه پلاسټیکي بوتل کې خوار څخه ښکاري کړم آفټر پورنګ پورنګ مطلب ڈالنا سم واټر لګي اوبه پلیس د کپ ایٹ د پلیس ویئر اٹ کین گیٹ سن شائن او دغه پلاسټیکي کپ د پیپسی والا دا به داسې ځای کې د ورځې ږدي چې لږ نور پې لګي سوري ته به نه ږدي نو کیپ آن پورنګ سم واټر ایوری ڈے او روزانه ورکې لګې لګي اوبه لږ یو ګوټ اوبه پکې اچوئ داسې لږ نیم ګوټ اوبه پکې تقریبا اچوئ نو ابزرو آپ مشاهده کر لے نوٹ کر لے دا سیڈس فار ٹو ویکس دو ہفتوں دو پر ادا کارو کئی بچے نو سچل بوشی اینڈ رائٹ یور ابزرویشن ان دا گیون ٹیبل پدی ٹیبل کے بتا سو سو گو رہی پدی ٹیبل کے بتا سو گو رہی چ دی لوبیا سر سچل کی گی دا پخپل باندې کور کے کئی بچیا لوبیا ہم کور کشتا بورا یا شگا خاور بم کور کی وبم کور کشتا پلاسٹک بمی دا کم طریقہ چرتا ما ویلا بیا ای وری دی ویڈیو کے دا قشانو کئی متا سو بوینی چ دا لوب درے مورز باندې بدل سی واڑ غنی دغه بابا گراخ کارشی پلیمیول او ریڈیکل اول به ریڈیکل لاخ کار کیږي ریڈیکل ویل فارم ځکه جړ اول لاخ کار کیږي چې وبم براکاږي دا وګوره دا روانه ده ریډیکل صحیح ده دا هغې نه بعد به تاسو وینئ سیټ کوټ برست سیټ کوټ چې کوم دی دا به مات شي اوس لګي دی کوټ مات شوی دی ٹھیک ده بیا د هغې نه بعد به تاسو وګورئ پلیمیول پلیمیول فارمیشن پلیمیول بیکم شوټ یا سیډلینګ ورکوټ څنګه به تیرا شروع شي په نهم ورځ تقریبا تاسو به وګورئ لیوز برا شروع شي لیوز لیوز فارمیشن ٹھیک شو او بیا دا په دولسم ورځ تقریبا لیوز بیکم لارج لارج لیوز او لیوز بغټ شي
ٹھیک شو او پنځله سمره تاسو ګوري هغه وغټ غټ پانی میولي او لوبیا با مکمل ختم شوی او بوجي موجار سب ختم شوی او تاسو ګوري کی بین پلانټ از ریډي ٹو میک بینز نور جوانی ولو تا دا بوٹے ریڈی دے ٹھیک شو کنا نو دا بتا سو پدی کی بیا سکی اولی کئی بس دا ایکٹیویٹی دا دا بتا سو پخپل باندې او کئی رازی سٹرکچر اف میز سیڈ میز وی جوار تا میز ستا وی بچیا جوار آگا میز نه چکم باندې منگا چیر روٹی خورو میز وی جوار ہوتا ٹھیک شو د دې شکل څنګه رې ما تاسو ته وختي اومه خودو راځي بیا تاسو وې ما چې میز څنګه دې میز دا بچو غره جوار دې ښکاری ته دقیق شکل دې دا ما وختي مات کړی دین دا د جوار شکل دی او یا ساته دا مانو کاټ ته خا دې کې یو کاټی لیډن دی د لوبیا د چنې د بادام په شان دوه حصے پکې نه دی یو دین دا وګوره یو دی په منس کټ کې یې نه کړی رم زور ورکې دی ته مانو کاټ وای یو کاټی لیډن دی پکې راځي ګوري وتا ټیک گرینز اف میز د جوار دانې به والی گرینز دانې ابزرو ا میز سیډ اینڈ ڈرا ا سکیچ سکیچ وی خاکا اف اٹس ایکسٹرنل سٹرکچر او دې ته به څه ګوري لکه دا مې خزانته دې ته به څه ګوري د څه بډرا کې د څه ښکاری تا این دا مې ڈرا کو این دې ته موقع دې په شان مې ڈرا کو تاسو به جوار دانه والی دا څه بډرا کې دلته دویم ڈرا کړی دا سٹڈی اٹس ایکسٹرنل سٹرکچر اینڈ کمپلیٹ د گیون ټیبل بار شکل دې وګوري او دا ټیبل بډا کې کلر څنګه دی د دې کلر تقریبا د سیدې چې یلوویش څه شې دی زیړ شان رنگ دی انخکاری رتا دا دې زیړ شان رنگ دی شیپ یې څنګه دی د دې شیپ دی اول بیز وی انډه پشان بیخي گول نه دی ښا ٹھیک ده او سټرکچر یې څنګه دی فلیټ دی پلن دی پلن دا وګوره پلن غونی دی نو راځي دا دې سیټ کوټ دی بار چل کرا دی بس سیټ کوټ در پاسه چل کری ته سیدا د اوس لری کیږي نه چې کله پوښ بیا دی په خپل لری کیږي د جوار نه او دې خوراک ته به کې انډو سپم وي نه چې کوم سٹور فوډ دی کم بده دی امبری دو پارا دا دینا با جرلا او تنرا خیجی دا دی خوراک ذریعه دا اندو سپام دی دا طول او دی تا پکی امبری ہوئی دا ورد دا ها میز از امانو کارت پلانٹ ما تاست وقتی ویل مانو کارت وی یو دانی والا یو زلی والا نو جوار دا یو زلی والا این دا ورد دا یو دی دا دوکی گنا دا لوبیا پشان خا دا ورد دا لوبیا ابل ویڈیو که ما تاست خود ریو دا لوبیا دا کنین دا ما په منځ باندې دوه کړل این دوه کاټی لیډن دی پکې خو جوار یو کاټی لیډن دی د دې سره سره دا وریجو وګورئ شتا کنه دا دی وریجی دی دلته چاول دام یو دی این دونی دی دام مانو کارت دی خا دا غنم و گوره بچیا دا دی دا غنم دی کری دام یو دی دا مانو کارت دی دام مانو کارت دی دا جوار مانو کارت دی او لوبیا ڈائی کارت دی ولی دی که دو تخمه دی دو کارتی لی دنی تخمه مطلب دو کارتی لی دنی دو زلی دی بگیزه کدی تا ڈائی کارت وی پا دی خبر مانه پوشی بچیا رازی چی مخکزو دیر از ون کارتی لی دنی سیڈ پا دی که یو کارتی لی دنی این دا یو دی بس دا میز سیڈ از اول دا اول شیپ کی بیز وی اول وی بیز وی یا لمبوترا لکه دا انډې پشان ان فلیټ ان شیپ او هموار غوندې وي په شکل کې څه شی وي فلیټ ان شیپ اټس ایکسټرنل کورینګ از ان د فارم اف تھن سیټ کوټ او د پاسه به داسې نری غوندې چل کوي کله چې جوار پوخ کوي او کې تاسو پوخ کوي نو چل کړي نه په خپل بیل لري کیږي بچي دا دینه ښه ټیک ده ایت سیټ کوټ وي د توخم واسکټ دیر از ان انډوسپرم انسایډ د سیډ او د کې انډوسپرم دی د سیډ ایت سٹور فوڈ وی انسائیڈ دی سیڈ ویئر فوڈ از سٹورڈ او پدی کہ خوراک اللہ سٹور کڑی جمع کڑی چکل دا جوار منگو کرو مدی دا پار خو نور لا خوراک نہ تیاری کنا دل دا خوراک کم ددی نہ ملاوی گی دا انرجی او طاقت چ جڑ راو خیجی او تنا دا اون ددی انڈو سپم نو تا خوراک ملاوی گی طاقت خان دا ایمبری اف میز سیٹ کنسسٹ اف ون کارٹیلیڈن دا پ یو کارٹیلیڈن معنی مشتملی ا ریڈیکل یو بگی ریڈیکلی او یو پک پلیمیولی پم پلیمیول نا تنا راخیجی د بوٹی او ریڈیکل نا سرا خیجی بچی ریڈیکل نا جڑ راخیجی کلیئر شو بچی دا میز سیٹ شو لاندې ګوري اکټیویټی ټو ابزرو د انټرنل سټرکچر اف میز سیډ که تاسو غواړئ چې موږ یې دننه لګو ګورو نو دا میز سیډ به په چاړه باندې سې کټ کوي اوچ اوږدوالي باندې دسې دسې ټیک د لانګیټیوډنل سیکشن اوږدوالي سیکشن به والی اف ا بویلډ میز سیډ بویلډ پخته چې کوم پوخ شوی کچنه کټ کیږي پوخ چې کوم جوار پوخ شوی ابا تاسو کټ کې په پتریا په چاړه باندې او به ګوري پکې دننه پکې دسې حصے موجودي ابزرو مشاهده کړئ د انټرنل سټرکچر اف سیډ اندرونی ساخت تخم کا د تخم دننه سبا ګوري دغه شان دي ته انډوسپرم وي بچي دی زیته کم چې سٹور فوډ دی د چانه چې به تنا او جړې راخیږي دا ګوري دای سیټ کوټ ته دا واسکټ دی ته کارټیلیډن وي دا ګوري کارټیلیډن یو کارټیلیډن دی پکې پلیمیول دار چانه چې بتنه راخیږي ریډیکل دار چانه چې بجړ راخیږي ٹھیک شو ڈرا د سکیچ سکیچ خاکه ته وي د دې پشن خاکا شکل اف د انټرنل سټرکچر اف سیډ او د دې خاکا به وي تاسو سکی بچیا ڈرا به کوي دا مو شو
structure of gram seed. The chani structure to gori bachya chana. Da mung sara chana da da gori bachya karita da chana de da de. Tiksho. Dasi naswari wande rangi de ya zirshan spin wale ki. Gram chana seed to ham. Take boiled and unboiled grains of gram. Boiled pokshwe or unboiled chani pokshwe. Chana bawali, observe the gram seed and draw a sketch of its external structure. Agi tabogore, agi mutabik ba structure draw ki lekada chana da se prata ra kana. Mandi chani tabogore zo tagoram da de gore. In da se structure da tera ke. Nadi tamau katal da se me jor ko. Complete the given table or the table mukamal kai. No, da de color se de. Da de color gore light brown de. Light halka brown. Ya yellowish warta velish. Au da ge shape isanga de. Pear shaped, pear nashpati pashanu gadwale one ki pear shaped. Shape shakal tawi tikshu. Au structure of external no conical. The silugu gadwale shantaki was the structure. Then gori wata, that's another. There are two cotyledons, the kedwadani mojudi, dua zilipaki mojudi, a pamans dokukana, within a bamdozili jul shigora wata. The manski sure the microphile. The gorabachia, dade karita. Dari dari pemans bani dua shoin, tik show kan? Nudi itu soi dicot. It is conical, lambutra, pear, nashpati jesa, and light brown, halka bura in color, parankiwi. The external covering consists of thick seed coat, thick koi mazboot, mota seed coat, waskati mazboot bhi. It has microphyll, padhi ke surya gundi bhi chikamani ubaraka ki, but no endosperm. Ho padhi ke endosperm nahi bachya. There are two cotyledons beneath the seed coat. Aw the seed coat na dan na dua cotyledon yau gori yaudade yaudade. There is an axis between the two cotyledon. Aw the deep amans ki axis bhi aur daral mojood bhi ho kari ne dalay da daral le padhi bani da pakhpal bani cut show. The lower end of an axis is radical while the upper end is plumule. The lower end tabi amanga bachya radical hoy. The design a jala rakhi jo the design a thana rakhi ji. Take the longitudinal section of the boiled gram seed. Longitudinal ugadwali bane bayo da cut kai dase da chana da da chata sud se padise cut kai kana da ba dwashi dase laga da homa dase cut kau kana da chata sud dase cut kai dase ma chata se cut kai ta sub gore dase shape power kai da gore kha deta are kari da. Observe and draw this internal structure of seed da nane shakal bedra kai da ba da qashan ta ustakh kari da ma sho bachya gram seed comparison muazina. The dwano pamanski the gram chani aw the sorry gram chani aw mez juar the dwano pamanski se farak de bachya the dwano manski farak da de che gram chana it has two cotyledon de ke dua cotyledon de yow aw dua it has one cotyledon ugore juar ta juar ki yow cotyledon de da re yow da na da endosperm is absent de ke endosperm nashta endosperm is present de ke endosperm sta yow zare gon yow de khwa endosperm paki bil. Embryo is present at the center of the seed. Padi ki embryo dil tamans ki mojudi. Our embryo is present at one side of the seed. Di ki embryo dil set ki mojudi. That's a chapuk juaru gori pakhpal laba pe poishi. Tik sho bachya damo sho. Khabai chya da. Their important activity da data so kor ki wo kai bilkul badar ta sabit shi. Conditions. Conditions bachya wahi halat ta. Conditions sa ta wahi. Halat ya halat. Necessary. Zaruri. For seed germination, to hum ke ugne ke liye kaun si cheeze chahiye darkar hai matas to veli drish zuna dile pakar di yo to yubo yo to hawa oxygen to hum da par oxygen pakari ab ye chakala photosynthesis ki ki khuraak bute judi bute gad si bola carbon dioxide pakari and proper temperature aw khas darje hararat pakari germination da par che da rau khi ji rau to ki gi gore bachya the jimmy tukhmuna da pauri ki ne ki aw da uri tukhmuna da jimmy ki ne ki khalam de no yo khas temperature pakar sho kana sho pakar sho kana kha tik da bachya razi gore bate take four test tubes um da sida ta sada sada ve ma be bata so pakhpal da ugore da ka khabar ba ki kha salur da ga bawali de khort la gore دا د تدې کې کومه بس وخت ډیر نه اخلو خبچیا ان شاء الله سر ته زموږ دغه سی وي سلور د پلاستیک ګلاسونه به والی یو دوا درې سلور ټیک شو په یو کې وا یو باندې به ولي کې ای بل باندې بولی کې بی مارکر باندې بل باندې سی بل باندې ډی په پیلنی کې به د شو کې چې لامد مالوچ په پکې ور واچوي سبب پکې واچوي لامد مالوچ لګ به لامد کې ور واوي چوي پکې او یو سودانه غنم به پکې ور واچوي په دویم کې به خشک ډرای کاټن خشک مالوچ ویټ نم نمدار لامد ڈرائی خشک توئی پر دویم ٹیوب کے با آیا دویم گلاس کے با وچ مالو چوا چوئی چھ لامدہ نہیں پر دریم کے با لامدہ مالو چوا چوئی خود پاسو پیر سوس پندش پاگا تساس کے خاق دا غوا چوئی شلشم و تیل وا چوئی
یا با پی موبلیل واچوی سلورم بده شو کی چې لامده مالوش به واچوی دام لامدری دام لامدری دا خو پدی کې دا کار چې د پاسو په تیل واچو دری اوبو د پاسا پدی کې ودا کاری چې دې د پاسا به مونږ ساتو بچیا دې د پاسا به سم ناچو دا و اومده قشانی لکه دا چې دې خدا به مونږ پریزر کېګدو او دا درې با ځان سره مده سکی دی تاسو به ورې چې پدی سلورونه کې به صرف پدی کې غنم راخیږي پدی کې غنم دا و لګی لګی بوته ورس پر ځا چوي دې کې با سیډلینګز نری څنګه با نری سیډلینګ به تراخیږي د دې کې پدی کې بم نراخیږي پدی کې بم نراخیږي پدی کې بم نراخیږي ولې بم نراخیږي دا تاسو سویمه ګوره دا لامد مالوچ دی نو د توخم د پارا لوندواله وب پکار دی اغه دې کېشتا لګ لګ ورته روزانه منګه چوم دویم د د پارا د سر باندې به بند کړی خا پکنی باندې یا س باندې لګ به چکولاوي وب ورچې به کولاویږي دویم اکسیجن دې ته ملاویږي راځي ورته اکسیجن ٹھیک شو کار کار دې شوشي چې دا غین اکسیجن پاس کیږي خا ګیس ته پاس کیږي د سیلرګي شانتې خشک شان نو اکسیجن هم دې ته راځي لوندواله مشته دی او یو خاص ټمپریچر درجه حرارت کې پروت دی کوټه کې به کېږي بس دا ټمپریچر ولړیر دی نو دې کې به تخم جرمینیټ کیږي په دې خشک مالوچ والا کې وزن ځکه نه جرمینیټ کیږي چې دې کې وبنشته نو چې وبنې تخم باندې جرمینیټ کیږي تخم باندې راخیږي او په دې کې ګوره اکسیجن ګیس وته دې پر راځي خو دې نه لاندې نه راځي دې نه لاندې ګیس نه راځي ولې تیل لاندې ګیس نه راپرېږي نو دل لپاره وبنشته نو دا بم نه کیږي دل لپاره ګیس نشته اکسیجن دا بم نه کیږي او دا تا فریزر کې خې افریج کې خې نو دا بم ځکه تخم دې نه جرمینیټ کیږي ځکه دا تا ډېر یخ کړو نو ټمپریچر دې ولډیر زیات یخ کو نه دا خود نه کیږي اوس ته د اوړي تخم راوالو په جیم کې وکړه کنه ها یا د جیم یې غراواله په اوړي کې وکړه لکه غنم ته به دغه کې وکړه ځکه په اوړي کې په جون جولای کې نه به کیږي ها ویګه په خبره غنم خلک په نومبر دسمبر کې کوي صحیح ده کنه چې دې اوړي لیلا غنم نیولی نو دا هر موسم خپل تخمی نو دا ټمپریچر چې کم دی درجه حرارت د دې په وجه باندې بچیا د تخم کیږي او نه کیږي او دا غشان اکسیجن او دا غشان اوبه نو دا درې سیزونه د تخم د پاره بچیا را خطو د پاره ضروري دي نو دا تجربه به تاسو کور کې وکي ان شاء الله تاسو ته پته لګي په بل ویډیو کې بچی د دې کی پوینټس دي او د دې ام سی کیوز دي ورسره د دې سوالونه او جوابونه دا به موږ تاسو لدرکو نو د مور پلار دواګانو باندې ځان رنگ ساتي بچیا او موږ ته هم دواګانې کوي خ اراده ساتي ګمان خ ساتي غلط سوچ م ساتي بچیا د هر چا د پاره ټیک ده ځکه چې هر انسان هر مخلوق دا د حیا او د عزت محتاج دي نو بچیا د خ ګمان بکو سوچ به غلط نساتو د چانه به د غلط سیستم نه کو ټیک شو ان شاء الله کامیاب بو نو خا د بادو بریالي وسې الله حافظ.